السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملگر و ساس ورور ساس و ملگر سدیما دا زمنگ د زے خول دے او دا پل دے دا ورخوا د ماجر و کیم دے افغانستان والا او دا گڑے اوس رالی دا بوس اڑئی نو منگ چروز منگ سروس چرتا زیم او پل کی لگا مسالہ راغلی دا پل خراب دے آغذے خراب شوے دے پریوتے دے او دا ماجر لگیا دی او دا پل سمئی گٹے مٹے والے چلے او دا پل سے گئی او گڑے ڈیر شے گڑی دی دا گڑے بس اس راڑی یو یو پکلار راڑی نو دا گڑے اس روانے کو رہے ہوتا اس تھا سکھا یو یو پکلار راڑی ہوئی اور پول خراب تھے دادا کے وجہ نور کا لگو بس خوب اس پہ وہ پری دی نور کا لہڑے رے پری دی دا قزے کی پول خراب شوے دے اگلا کان چکم زے کے الاڑے دا قزے کی پول خراب تھے بڑے ڈیر زیادتی راغلی دے خوڑ لاغلے دے خود تیز خوڑ لاغلے دے او دا گڑی دی ڈیر شے گڑی دی دا ماما بس منڈے وہی لگیا دے دا قزے کے لگا مسئلہ دا سے پول خراب تھے یا وایا وا پریدا یا وایا وا اگر دی نور گڑے ہم را روانی ڈیر شے نور امرالی
غزه کې لگا مسله راغله دا پول خراب ته نور کله ګړې د شهوړې په خپل او باران هم ختې شوې ده او خړم ډیر راغله دي د دا کې وځي دا سړی لګیا دی ګټي ولا چلای پول لاندې غبل ایسه پول وشته غبره دی